قدرمنو د خوشحال بابا له دیوان څخه لسمه غزل په ترتیب در سره شریکومه. په دې دیوان کې چې څرنګه راغلی ده هغسې درته وایم. عجایب سنگار یې وکړ بیا بلاکه، د چشمانو په کاته د زړونو غلاکه. عجایب سنگار یې وکړ بیا بلاکه، یعنی داسې سنگار یې وکړي ځان یې داسې ښایسته کوي چې بلا یې جوړوي، بلا یې خوري، خلق په تکلیف کوي. مطلب یې دا دی ځان یې ښایسته کوي، اوس خلق په تکلیف کوي. د چشمانو په کاته د زړونو غلاکه، یعنی چې کله چاته ګوري نو له خلکو څخه زړونه وړي، خلق پر ځان مینوي، نو د زړونو غلا یې روانې کړي دي. نو دا د عاشقانو اصطلاح ده، د محاورې رنګ یې اخیستی دی، د زړونو غلا کول، نو بلا کول، مصیبت جوړول، دواړه محاورې دي. په یوه مطلق کې دوې محاورې راغلي. نو د چشمانو په کاته د زړونو غلاکه، د دې مطلع دغه رنګ چې دی دا له نورو متونو سره در ښیمه چې په دې کې فرق را روان دی. بل شعر یې ګورئ وایي معشوقې نه یې چې هومره حسن ورکړ نه تورې راغلی دی. معشوقې ته یې دا رنګه نه دی. نو دا تېروتنه ښایي د کمپوزینګ وي، یا د اصل نسخې چې دغه کتاب جن مرتب شوی دی هغه ته دغه رنګه لیکل شوي. نو مصره چې داسې ووایي د نه پر ځای معشوقې ته چې هومره حسن ورکړ، دا په دا چې د عاشق خونه تالا کړ. دا معشوقه چې دونې ښایسته کړې ده، د دې صرف یوه وجه دغه دا ده چې دا د عاشقانو خونه تالا کوي، ختموي. د عاشقانو خونه تالا کول مطلب عاشقان خوارول، عاشقان در بدره کول. نو دا محبوبه چې دونې ښایسته کړې ده، د دې دا مطلب دی چې عاشقان په خواروي، عاشقان په زوبلوي. نو دا نه او د ته فرق پکې را روان دی. د دغه سمونه غواړي په هر ځای چې څو محبوبې سره کښېني هغه ځای تر جنت ښایسته لاکه. وایي چې څو محبوبې پر هر ځای سره کښېنستې، یعنی څو ښایسته محبوباوې سره کښېنستې، نو هغه ځای تر جنت لا ښایسته کړي. خوشحال بابا وایي محبوبه چې هر ځای کښېني بس هغه ځای جنت دی، بس تر جنت یې لا ښایسته کړي. نو دا ته وایي د شاعرانو هغه مبالغې چې د محبوبه او د ښایستو په صفتونو کې دوی خبرې کوي، نو دا داسې عام روان په دې باندې فارسي شاعري هم ډکه ده، عربي هم ډکه ده، انګریزي هم ډکه ده، د نورو ژبو شعرونه هم دغه رنګه دي، اردو هم ډکه ده. دا دونې خبر نه ده. نو په هر ځای چې څو محبوبې سره کښېني هغه ځای مې تر جنت ښایسته لاکه. دوه مین که سره هر څو مرور وي، دوه مین که سره هر څو مرور وي، خپله مینه یې بیا زر سره پخلاک. دوه مین که هر څو مرور وي، دا مینه په دوی دوو کې داسې شی ده چې دا یې بیرته سره یو ځای کوي، دا یې بیرته سره پخلا کوي. اسانه شعر دی، دومره ګراني نه لري. دوه مین که سره هر څو مرور وي، خپله مینه یې بیا زر سره پخلاکه. نو دا کمال دی په خوشحال بابا کې. تور باڼه تور توبري په زړه څرخېږي. څرخېدل توری دلته زموږ په سیمه کې کاکړان عام وایي، لکه ستن په زړه څرخېږي زما نری کله یېرېږي. څرخېدل معنا جګېدل داسې. نو دا وایي تور باڼه چې دي دا تور غسي دي، د غسو سرونه دي، دا په زړه باندې جګېږي، داسې ننوځي. که راپورته محبوبه سترګې شهلاکه، که دا شایي سترګې راپورته کړي نو دا باړوګان یې په زړه باندې بیا جګېږي. نو دا دارنګه سترګې او دارنګه باړوګان لري. وایي بیرته یې واورئ تور باڼه یې تور توبري په زړه څرخېږي، که راپورته محبوبه سترګې شهلاکه. نو دا څو د شا په کښلي مخ باندې خالونه، څو د شا په کښلي مخ باندې خالونه، ما به هم په هومره داغه مبتلا که. د محبوب په مخ چې څومره ښکلي خالونه دي، د شهاب په مخ چې څومره ښکلي خالونه دي. شاه دلته د شاه او د شهي په حواله باندې د خوشحال بابا فرضي محبوبه شهي، په دې باندې موږ څېړنکارانو که څه مضامین لیکلي دي چې خوشحال بابا فرضي محبوبه شهي یاده سوې ده. نو په دې شعر کې د شاه راوړې ده. نو شاه توری ښایي سم نه وي، ځکه د مذکر په صیغه کې راغلی. او که د شاعرانو عام اصطلاح واخلو نو محبوب ته همیشه مذکر اصطلاح استعمال شوې ده، دا دونې مسله نه ده. څو د شا په کښلي مخ باندې خالونه، ما به هم په هومره داغه مبتلا که. معنا دا د زما په زړه باندې به هم دغونې داغونه پیدا کړي، لکه په ما باندې به هم دغونې زخمونه پیدا کړي لکه د دې پر مخ چې ښایسته خالونه دي. دا خې مطلب شو. اوس نو څو د شا په کښلي مخ،
نو دا د شهید توری چې دی د په شعرونو کې ډېر راغلی دی. دلته د مذکر په صیغه څه دی دا متن کره کتنه غواړي. ما به هم په هومره د هغه مبتلا که همګي ستا له مخه گفتگو وي چې دردمن و بله کښېنې مشغوله که چې هر ځای دردمن سره کښېني بس بله خبره نه ستا له مخه خبرې کوي ستا پر مخ باندې غږ مخې داسې دی مخې داسې دی مخې ښایسته دی مخې خیرن دی مخې پر دې غږېږي نو مخې ظالم دی مخې داسې دی. همګي ستا له مخه گفتگو وي چې دردمن و بله کښېنې مشغوله که چې ستا مخ خوش کړي دي چې هر ځای سره کښېنستلي دي هغه ستا پر مخ باندې غږېږي بله یوه خبره په میان کې نسته. دا نوې خبر ده په شعرونو کې. په زرزر مې مخ ته مه ګوره خوشحاله مکته ده په زرزر مې مخ ته مه ګوره خوشحاله په خاطر به دې د اور لمبې بالا که داسې مه راته ګوره زما و مخ ته داسې په غور مه راته ګوره دا به دې په خاطر باندې داسې لمبې ولګوي داسې به دې په بدن باندې په صحت باندې په مزاج باندې اور ولګېږي بیا به دې نه یېرېږم نو داسې ډېر مه راته ګوره. اوس نو دلته بیا مسله پیښېږي چې په زر زر مې مخ ته مه ګوره خوشحاله می پر ځای په نورو نسخو کې یې راغلی په زر زر یې مخ ته مه ګوره د غایب په صیغه کې راوړی په خاطر به دې د اور لمبې دا بالا توری هم نسته. دلته په متن کې زه د ارمغان څخه یو څو خبرې در سره شریکوم. دا کومه مطلب چې خوشحال بابا وویله دلته ورته وګورئ چې دا هغه رنګه نه دی راغلی داسې کمال یې کړی دی دې سړي چې په دې نوې نسخه کې د متن دومره بدلون را روان دی. یعنی په ارمغان کې دا شعر ځان یې سر تر پاسه جوړ کړ بیا بلاکه د زلفینو په هر وله د زړونو غلاکه دا مطلب راغلی ده. هلته څه وایي عجایب سینګار یې وکړ بیا بلاکه د چشمانو په کاته د زړونو غلاکه دلته یې ځان یې سر تر پایه جوړ کړ بیا بلاکه د زلفینو په هر وله د زړونو غلاکه دا فرق را روان. نور شعرونه معشوقې ته چې عمر اوسن دا صحیح دی هر ځای چې څو محبوبې سره کښېني دا صحیح دی دوه مینکه سره هر څو مرور وي تور باڼه تور دوبري صحیح دی سو د شا په کښلې مخ باندې دا صحیح دی همګي ستا له مخ دا صحیح دی. اوس بیا ګوري په مکته کې بیا لږ بدلون را روان دی په زر زر یې مخ دلته هم د شا توری هغه رنګ راغلی دی دا خبر هم یاد لرئ په زر زر یې مخ ته مه ګوره خوشحاله هلته په زر زر می مخ ته مه ګوره دلته په زر زر یې مخ ته مه ګوره په خاطر به دې د اور لمبې والا که زه نه یم خبر چې دلته د والا څه مطلب راویسي نو دا د بالا په معنا اخیستل سوی دی دلته غلط لیکل سوی دی کتابت کې تېروتنه راغلی ده. نو غرض دا دی چې د خوشحال بابا شاعري کې په شک نسته غزل یې شفقه غزل ده خو دونې لاسوهنې پکې سوي دي چې دوه متنه سره ګورو په شعرونو کې فرق را روان دا سره سمول غواړي دا سم جوړول غواړي دغه د حبیب الله رفیع صاحب په زیار باندې چې دا کار سوی دی دا هم چې ډېر ځایونه چې دی لاسوانه ښکاري دا هم ډېر ځایونه شعرونه کره نه دي نو دا کمې نسخې له به ځو هغه بیلیو چې کومه نسخه چاپ کړې وه په 1890 کې ډاکټر بیلیو هغه وایي ما د افضل خان خانانو څخه دا نسخه راخیستې ده ډېره صفا ده نو دا افضل خان د کومې زمانې افضل خان دی هغه د کلندر مومند وینا ده چې دا د هغې سیمې و چې د ده سره ډېر جوړه وه او دا د هغې سیمې خانانو څخه وي نو د دغه خان کورنۍ که اوس وي او دا نسخه لري دا باید یو اکیډمۍ ته وړاندې کړي یو پوټ سټیټ یې وړاندې کړي چې دا څومره کره ده او که د افضل خان خټک په لاس لیکل سوې ده نو دا خو نو بیا جلا خبرې د افضل خان خټک په لاس لیکل سوي نسخو کې هم لاس وهنه سوې ده افضل خان په خپله لاس وهنه کړې ده زه له ویډیو له لارې درته وایم وجه دا ده چې چیرې اشرف خان خوشحال بابا بد ورته ویلي د اشرف خان د افضل خان په لارو نو د لاس پکې ولی دی د افضل خان لاس وهنه دا ده چې اشرف یې لرې کړی دی خپل اکا بیرام یې دغه پر ځای لیکلی دی نو دا رنګه لاس وهنې بیا به موږ کره متن له کومه ځایه راخو نو تاسو دې ته رابولم چې نوي ځوانان دې په دې باندې کار وکړي څېړنه دې وکړي متن دې سم کړي د خوشحال بابا د غزلو متن دغه متن دا سمونه غواړي دا تر هغو پورې دغه رنګه پاتې چې تر څو پورې موږ کره متن نوي میان ته راوړئ